خانو پرایویټ سیکټر چې دی دا زمونږ سره اوس ګوره کلیریفیکیشن کوم او د ګورنمنټ کوم کلاسیفیکیشن لیول چې دی دا خو باقاعده زموږ سره دی دا نه چینج کیږي ټاپ سیکرټ کانفیډنشل دا لاندې دوه چې کوم دی دا خیر کله نه کله به چینج کیږي خو دا ایگزیکټیو آرډر چې دی خو باقاعده لیکلي دي چې په دې کې به ټاپ سیکرټي او کانفیډنشل زه به خیر دا لغه ورکوم دا یو آر ال چې کوم دی لاندې په یوټیوب کې به نو تاسو بیا کته شي یوټیوب کې دا ویډیو تاسو په یوټیوب کې ګورئ نو په یوټیوب کې لاندې ډسکرپشن کې به دا لینکس ورکوم او کنه نو تاسو فیسبوک کې ګورئ ساري نو بیا یوټیوب ته لرشي نو دا خو باقاعده دا ټاپ سیکرټ کانفیډنشل دا خو باقاعده چې دی لیکلي دي دا به فالو کوو و زمونږ سره چې راځي پرایویټ سیکټر چې کوم دی زمونږ سره نشته لیکل دی چې هغه موږ کانفیډنشل به کم وي پرایویټ به کم وي سنسټیو به کم وي او یا پبلک به کم وي خو اسی هم دا یو قسم فریم ورک چې زمونږ سره دی چې باغی فریم ورک په تر باندې موږ ته پته لګي او هر یو ارګنایزیشن چې دی هغه جدا خپل لیبل وته ورشي خو ډېر لیبل نه پکار ځکه چې اکثر کمپنیانې چې دي په کوم کمپنیانې کې ما کار کړی دی موستلی کانفیډنشل سنسټیوي او ځینې کمپنۍ یو کمپنۍ کې ما کار کړو هغه کانفیډنشل پرایویټ و نو هغه دغه انفارمیشن خو ځینې د لیبل ډېرې ځکه نه استعمال پکار کنه چې کله نه کله کېدای شي چې سازا امپلوي چې دي دا کنفیوز شي کله ډېرې لیبل وي نو بیا ډېر زیات کنفیوژن پای کې پیدا شي کېدای شي چې یو سیستم انجینیر دی هغه اکسس ورکړي داسې یو کس له چې هغه د اکسس نه پکار شي یو فولډر لورګي اوس مطلب دی یو کس یو پرایویټ کې دی هغه له اکسس ورکړي کانفیډنشل فولډر دا بس روجه ده بای نو زمونږ سره چې دی په پرایویټ سیکټر کې په پرایویټ سیکټر کې دا کانفیډنشل کې سره راځي دا ګریو ډیمیج چې کوم دی کنه دا رسي په دې کې زمونږ سره چې کوم دی ټریډ سیکرټ دی یا دسی او سافټویر کمپنی دا غو سورس کوډ دی یا دسی نور دسی کمپیټیټیو انفارمیشن دی چې هغه بل کمپیټیټیو ارګنایزیشن چې دی هغه د کمپنی ته نقصان رسول شي او ډیمیج کول شي ډیر زیات ختمول اوټ اف بزنس کول شي نه دا زموږ سره په کانفیډنشل کې راځي چې دا هغه منګه خبا قاعده د فولډر راغوي د انفارمیشن منګه راغونو هغه منګه هایلایټ کولې ولي ولورکو او هغه لیول چې دی هغه باقاعده منګه ته وایي چې دا کانفیډنشل دی یا دا پرایویټ دی پوه شوې او په میلیټري کې د منګه وایي چې دا سیکرټ دی یا ټاپ سیکرټ دی او ټاپ سیکرټ دی پوه شوې دغه شان دی دا لیبل منګ له پکار دی او مارکوي نو بیا زموږ سره چې کم دی پرایویټ دی او پرایویټ چې دی دا خبا قاعده سیریس ډیمیج هم رسول شي په دې کې ګوره سړي په دې کې پی ایچ آی دا کوم چې پیشن هیلث انفارمیشن دی یا پیشن identifiable information دی بکی یا financial data دا یا employee data دا یا payroll information چې کومي کنه کوم چې خلکو له پیچه کې میچه کې ورکه دا غي information salary بکی وس دا غي نه بعد زمونږ سره چې د sensitive دی هغه په damage کې راځي networking diagram دی بکی مطلب نور IP کم IP diagram دی بکی دا IP informations دی بکی یا د نور system او software specific informations دی چې هغه ک هیکر ته مطلب دا چې لیک شو هغه ارګنایزیشن ته ډیمیج کولای شي پوه شوې نو اگین تاسو زم چې زین ارګنایزیشن دی هغه پرایویټ او سنسټیو چې دا یو کوي او پبلک چې دین هغه هغه انفارمیشن چې هغه په ویب سټ باندې یا ایڈورټایزمنت باندې یا د انفارمیشن چې هغه پبلکلی اویلیبل نو زمونږ سره دا وس لیول وی پوه شوې تاسو به اوس وایئ چې یاره دا لیول څنګه کار کوي دا لیول چې دی اوس د دې نه راووتم دا کلاسیفیکیشن لیول چې کوم دی اوس موږ خبا قاعده ګوره دا کس دی زموږ سره دا سبجیکټ چې موږ په دې باندې بحث وکړو چې دا سبجیکټ چې دی دا د دې لپاره زموږ سره کلیرنس پکار دی او دا کلیرنس چې دی دا لازمي دی که دا کلیرنس د نو شي نو د دې کلیرنس موږ ته پته نه لګي چې دا کم ابجیکټ به د موږ اکسس کوو او ابجیکټ چې دی دغه فولډر چې کوم دی دا موږ خبا قاعده لیبل کړي دغه لیبل اوس تاسو مو کوی کنه چې کوم لیبل دی ټاپ سیکرټ دی او پرایویټ دی کانفیډنشل دی نو دغه خبا قاعده موږ غي فولډر له نمونه ور کړی دی هغه میټا ډاټا په ترو باندې او هغه باندې بیا موږ اکسس کوو نو اوس ګور زموږ سره دا د کمپیوټر پوه شوې زمونږ سره دا کس دی او دا کس چې دی د کمپیوټر ته اکسس کوي په دې کمپیوټر کې ډېر هایلی سنسټیو انفارمیشن دی او اوس دا کس چې د کمپیوټر ته اکسس وکړو او هایلی ټاپ سیکرټ انفارمیشن دی هغې راواغستل او دی اوس کمیونیکیشن کوي یو بل ځای کې د میلیټري کس دی اوس دی پوه شوې دی اوس
د دې حکومت دا کس چې دی اوس کمیونیکیشن کوي یو بل ملک د دې ملټري د هغه کمپاوند سره ملټري کمپاوند سره کمیونیکیشن کوي هغه په سکیور تھرو باندې په دې به خیر موږ وروسته نور بیا نیټورکینګ په دومین کې غپ لګاو دا کس چې دا اوس ډیټا ولیکله او ایکسس وکړو او انفارمیشن یې سند کړو دا انفارمیشن چې دی دا لاړو نیټورک باندې او مطلب سټوریج دی نیټورک دی د هغې ډیټا سنټر کوم ځای دی که نه او هغې ځای نه بیا دا انفارمیشن چې دی دا راووتو او زه اوس ګوره ښه آوټ کوم یې نو دغه انفارمیشن چې دی دا زموږ سره ښه باقاعده رالو اوس که په مین ان د میډل کې دا انفارمیشن چې دی دا انکرپټډ نه نو بیا زموږ سره دلته دلته ما اوس مسور کړی نو data in motion we encrypt on a network okay خارج کولای شي تاسو اوس که زموږ سره ډیټا چې دا انکرپټډ نه وه نو دا مین ان میډل کوم کس چې دا ښه باقاعده دا ټرافیک چې دی انټرفیرنس کولی شي او د انفارمیشن راواخیستی شي خو انیوی زموږ سره دا انفارمیشن دغه کس اوس سینډ کړل او رالو دې ارګنایزیشن ته او دې ارګنایزیشن چې دی د دې ډایرکټلی اوس کمیونیکیشن چې دی ته ملټري کمپاوند سره دی نو دغه انفارمیشن دې ارګنایزیشن ته رالو دغه ارګنایزیشن دا انفارمیشن چې دی دا اوس ښه باقاعده روان شو او دلته رالو دې ملټري ته ملټري کمپاوند چې کوم دی پوه شوې نو اوس په ملټري کمپاوند کې د دې اوس ښه باقاعده دا میسج دې ته راغی چې پلانکې نمبر زی باندې اټیک وکړي نو هغه خو اوس سیکیورلی رالیږلی شوی دی دا میسج نو هغه بیا ښه باقاعده دي چې بیا کمیونیکیشن کوي د هلیکاپټر ته جاز ته د سبمرین شو دا ټینک شو دا ډرون شو د دې سره چې په کمپیوټر په تھرو باندې او که په هر څه تھرو باندې دې انفارمیشن دا ایکسچینج کوي نو دا ښه باقاعده سیکیور پکاري او دا انفارمیشن ته ایکسس ته چا دی پوه شوې ځکه چې هر یو سولجر چې کوم دی پوجي د پوجي دا پکار نه چې هر یو پوجي به ایکسس شي هر یو ډیټا ده ځکه چې دی په آرمي کې دی نه د پوجي هغه جنرل چې کوم دی د هغه یو قسم لیمټ وي هغې لیمټ ته هغه ایکسس وکړي او د هغې لیمټ نه د هغه چې کوم مشر وي هغه بل لیمټ دی هغې لیمټ ته ایکسس وکړي فار ایگزامپل زه ته واپس ځم دلته اوس رالم د کلاسیفیکیشن لیول ته اوس په دې کلاسیفیکیشن کې زموږ سره که خیال اوس کړی دی ګورئ اوس زموږ سره د پوجي مشر چې کوم دی او په سنسټیو انفارمیشن کې هغه مطلب دا دی چې د هغه ایکسس دی ورته نو هغه ټاپ سیکرټ ته ایکسس کولی شي او د هغه نه چې کوم بیا لاندې هغه سیکرټ ته کولی شي نو د دې دا به موږ څنګه بچ کوو چې دا انفارمیشن چې دی دا زموږ نه خراب نه شي دا څه ته وایي segregation of duty پوه شوې نو که تاسو په اوله کې خیال کړی زما اوس نمبر یې شو چې ما په کوم ځای کې خو ما تاسو ویلي چې کم کسان چې موږ ایکسس ورکوو موږ میک شور کړو چې دا کم کس چې دی د دې هر یو شي ته ایکسس نه وي او یا که نو خله دې ویډیو زما نمبر رانیر شو separation of duty you see that دلته دا خیال دی کړه least privilege دا یو ټیکنیک چې موږ یوز کو بیسټ پریکټیسز چې کوم دی پوه شوې چې دا موږ کله یوز کو نو بیا به موږ اپروپریټ کم کس چې دی هغه به ښه باقاعده هغې ډیټا د ایکسس وکړي اوس په وخت باچا دی د هغه دومره لیول ایکسپیرینس نشتی یا زما دومره لیک کلیرنس نشتی نو زه ټاپ سیکرټ د ایکسس نشم کولی کېدای شي زه یا په سیکرټ کې یم یا د هغې نه لاندې یم نو دغه شانتې دا موږ بیا استعمالوو separation of duties او یا least privilege چې کوم دی لیست پریویلیج دی یو لیمیټډ ایکسس مال راکړي دي د هغې نه سیوا نه وي نو دغه شانتې زموږ سره دا ټیکنیک چې دی دا بیا موږ استعمالوو او دا چې و نو دا که خیال تاسو وکړو دا په هغې پرسنل سیکیورټي کې و نو دا ټول د یو بل سره انټر کنیکټډ دي او دا چې دی دا ښه باقاعده دی امپلویر چې موږ کوم هایر کړو دا ته موږ دا ایکسس چې دی دا پرووایډ کړو او د دې په ځای باندې دی راشي دی کمپیوټر ته ایکسس وکړي هغه هم په کومه ټیکنالوجي په تھرو باندې کوي یا بلوټوث استعمالوي که یو ایس بي استعمالوي یو ایس بي دغه والا دی که نه ډیټا ان یوز چې کوم دی د خیر په دې باندې بیا موږ لږ بحث کوو اوس خو لا موږ روانه وتو دې ته نو په ډیټا ان یوز فار ایگزامپل لیټس جسټ ریویو ها نو ډیټا ان یوز چې دی څه شی دی ګورئ we actively using the file data it can be encrypted no good practice چې دا دی د data in use لپاره چې زمونږ ډیسک چې کوم دی هغه کلینی او پرنټ پالیسی مطلب دا دی چې یو شی موږ پرنټ کوو د هغې بیا موږ غزارونو ټرسټ ته هغه موږ ښه باقاعده سټریډینګ ته بوځو نو دا زموږ سره ډیټا ان یوز چې دا کس چې کوم دلته دی د ده ښه باقاعده پکار دی چې دی فالو کړي دا رولز او د دې په تھرو باندې چې بیا دی دننه کم ایکسس کوي هغه ایکسس ایکسس چې کوم دی هغه بیا موږ کیټګرایز کړو او د لیولو په حساب باندې دی کس چې کوم دی د
د آرمی کمپاوند چې کوم دی د هغې سره کمیونیکیشن کولی شي یا ډایرکټلی یا انډایرکټلی مطلب دا داسې ووایي چې لکه دا یو حکومت وس اکسس کوي فار ایگزامپل پوه شوې نو دا ارګنایزیشن چې دی د دې نه باقاعده دی بل ارګنایزیشن ته اکسس وکړي د هغې ارګنایزیشن نه دی راولی کي او د میلیټري کم کمپاوند چې دی دلته د دې سره باقاعده اکسس وکړي او دې ته ووایي چې دا پلانکې نمونه کار چې دا به کول غواړي نو هغه میلیټري چې ده هغې په ترو باندې بیا خپل کم ګیرز چې کوم دي هغه استعمالوي که هلیکاپټر دی جهاز دی کار څه دی کوم ځای کې حمله کوي کوم ځای کې نقصان کوي پیدا کوي whatever که نه دا کم میلیټري پروسیس نو دغه شانتي دا ټول انفارمیشن چې دی دا ته انټرنیټ په ترو باندې ځي مخکې که خیال وکړی و هغه ورلډ وار 2 کې د جرمن چې به ونه هټلر به باقاعده انکریپټډ ډیوایسز استعمالول هغې باندې ما موږ وروسته ګپ لګو انشاءالله نو هغه انکریپټډ ډیوایسز به استعمالول چې یو بل سره کمیونیکیشن وکړي نو هغه یو دوه ډیوایسز و نن سبا خو مطلب دا دی چې انټرنیټ دی او انټرنیټ په ترو باندې موږ داسې انکریپشن استعمالو چې هغه انکریپشن تی په منځ کې چې کوم دا زموږ د انیمیز چې د انیمیز ته پته ونه لګي چې دا د کم انفارمیشن موږ ایکسچینج کوو چې تاسو لاړ شئ د پلانکي ملک باندې او پلانکي ځای باندې او پلانکي ټایم باندې حمله وکړئ نو د میډل ان د مین دی یو کس ته که پته ولګېده د حکومت د نورو حکومتونو ته نو دا انفارمیشن به دې ډیکریپټ کړي او دوی به راوباسي او بیا به دې رپورټ کړي دلته د نورو حکومتونو ته کوم چې دي نور کم انیمیز ملکونه دي هغو ته لاړ شي نو هغو که اوس د دې د میلیټري چې کومه ده دلته زوم آوټ کومه پوه شوې اورېږه چې شوه دا میلیټري چې دا یو دی حمله کوي په دې ملک باندې نو دې ملک والا ورته ښه بیا ځان برابر کړی چې کله به د میلیټري راځي نو دوی ډېر وخت کوي ولې ځکه چې د هغو انفارمیشن سیکیور نه او یا د هغو داسې غلطي د هغو نه وشوه چې هغو کلیرنس نه و د یو کس او هغه کس چې دی نو هغه یا غل وختو او یا هغې کس نه په غلطۍ باندې انفارمیشن چې دی هغه لیک شو ځکه چې د هغه دومره ایکسپیرینس نه و لیول یې ورسره دومره نه وي او دغه شانتې زموږ سره دا کلاسیفیکیشن لیول چې کوم دي دا ښه باقاعده کس فورس کوي چې د ټریننګ څومره کم ټریننګ درته پرووایډ کړو نو دا ټول زموږ سره چې دي ویلی کېږي کلاسیفیکیشن لیول ته زه امید کوم چې تاسو په دې باندې پوه شوئ اګین که تاسو ایچ ډي ګورئ نو تاسو ښه باقاعده په یوټیوب چینل باندې کتلی شئ او که نه نو زمونږ ویب سایټ چې دی دا یو دی او دې ویب سایټ ته لاړ شئ په دې ویب سایټ باندې دا ټولې ویډیو چې کوم دي ما اپلوډ کړي دي نو زه امید کوم چې تاسو انجوی وکړم